د مهربان خدای پر سپیشلی نامه د خبرنیز د نوریدونکو السلام علیکم په دې لچې خو خلری د نوریدونکو پنګوال او سوداګر وای چې هواد وسنۍ اقتصادي او سیاسي وضعیت د جدي اندېخنې وړ دی دوی وای چې ګوی وسنۍ اقتصادي او سیاسي وضعیت په نامعلوم او نامطلوب لوري باندې روان دی او د حکومت هم په دې برخه کې خپل کړي ژمن نه عملي کوي اواز پر دې پانو په ورقه ژمن شوی دی او تر ډېر هدا پورې عمل پرې نه کیږي دغه پانګوال او سوداګر د خصوصي سکتور او د داخلي تولیداتو پر ودې ټینګار کوي او وایي چې د حکومت رهبران دی د امنیتي او سیاسي ستونزو سربیره د هیواد اقتصادي وضعیت ته هم جدي پاملرنه وکړي څنګه رښتیا هم کولای شو چې اقتصادي برخې ته پام وکړو له یو کال راهیسې یا هم له 2014 کال راهیسې کله چې انتخاباتو مسله وه او تر ننه پورې چې د حکومت د رامنځته کېدو مسله او یو ډول سیاسي حالت پر کړکېچن حالت باندې بدل شوی دی نو رښتیا هم ورځ تر بلې د اقتصاد په برخه کې له خرابو خبرونو سره مونږ لاس او گریوان یو هر کړه دا ویل کیږي چې ګویا څومره پانګونه په هیواد کې راکمه شوې ده څومره پانګونه له هیواد څخه تښتېدلې ده څومره زموږ کاریګر بیکاره شوي دي او همداراز د بیکاري کچه چیرته رسېدلې حتی دا چې څومره افغانان د پناه غوښتنې لپاره څخه بهرنیو هیوادونو ته ځي او تر څنګ یې دا چې د افغانیو ارزښت د بهرنیو اثارو په وړاندې څومره راټیټ شوی دی هغه مسایل دي چې رښتیا هم د خلکو اندېښنې راپارولې دي د دغو اندېښنو ته د لا ښه جواب دی پیدا کېدو لپاره څه حکومت باید څه وکړي چې خلکو باور بیرته ترلاسه کړي دا مسلې یو له ما سره په بس کې میلمه ده ښاغلی ابراهیم شمس په دې لږ تاسو مې هم ملتیا وکړي شمس صاحب سړی مشي دا بې باوري په لومړي سر کې پوښتنه به مې هم دا وي چې ګویا دا بې باوري ولې او څنګه رښتیا هم کولای شو چې دغه بې باوري لرې کړو خب بدون د شک نه افغانستان خصوصا دغه د 2014 کال نو وروسته 2014 کال او 2015 کال دا ستونزمن کالونه دي د افغانستان لپاره د دې وړاندې وینه تقریبا یو پخوانه هم اندازې پوره شوی و چې ستونزې به ډېرې زیاتې وي په افغانستان کې او ارقام او تحلیلونه او بعضي موضوعات ډېر زیات د څرګندونې کوي چې افغانستان د اقتصادي پلوه به د ستونزو سره مخامخ وي او دا چې اوس خصوصا دغه د نوي وحدت ملي حکومت د رامنځته کېدو نه وروسته په ابتدا کې هم یو اندازه امیدواریان یو اندازه هیلې راضیاتې شوې چې پانګوالو دپاره د سوداګرو دپاره د هغوی د ستونزو د حل دپاره او بدون د شک نه د حکومت کې د یو قاطعیت رامنځته کېدل او خلکو ته یو هیلې ورکول دا هغه شیان وو چې خلکو یې غوښتل لیکن دا چې افغانستان له بده مرغه په داسې یو حالت کې راګیر شوی دی چې امنیتي ستونزې سیاسي بحرانونه یا ستونزې خصوصا په دغه درې څلور میاشتو کې چې په افغانستان کې منځته راغلل یو تقریبا هغه ټولې برنامې هغه ټولې ژمنې چې ښکارېدې چې حکومت به په هغې باندې عمل کړي او هغې باندې پرمختګ ځي د هغوی مخ ته یو څه خنډونه یې واقع کړل یو څه ناسه هغه راوستل یعنې په رښتیا هم حکومت اولویتونه خپل امنیت او سولې یا سیاست ته یعنی ګوره په ظاهره باندې چې کوم موضوعات افغانستان اقتصاد ګوره ډیر لوی اقتصاد نه دی د نړۍ په کچه باندې په کوچنیو اقتصادونو کې راځي په افغانستان کې او د په پرتله باندې غیر سیاسي بحرانونه د غټ د نړۍ لوی هیوادونو ښکېلتیا دلته د نړۍ په مقابل کې د نړۍ چې خپل ځان ته کوم ستونزې ګوري په افغانستان کې د هغه سي د ترهګرو موضوع یا هغه سي موضوعات چې هغه واقعا د نړۍ لوی لوی هیوادونه خپل ځان ته خطر ګوري نو د هغه په مقابل کې کومګه د افغانستان د اقتصاد د پرمختګ سره پرتله کو دا د نړۍ د پاره ډیر غټ ستونزې دا د نړۍ هغه د پاره ډیر غټ تهدیدونه هغه ځان لپاره شمیري نو ځکه نړیوال هم ډیر زیات توجه بیا په د برخه کې ځکه چې افغانستان کې د اقتصادي پراختیا د پاره د پرمختګ د پاره د کوم زیربناو ارتیاو چې دلته شته یا کوم غټ غټ پریکړه یا کوم بودیجه چورته پکار ده هغه بدون د شک نه موږ د نړیوالو د مرستو د هغوی د ژمنو نه پرته یا په مختلف یا مالی په برخه کې یا په یو په مشترکه ډول باندې په پروژو کې د ښکېلتیا نه پرته دا به ناشونی وي دا به ګران وي نو ځکه دا یو موضوعات دي چې دلته هغه کېږي په افغانستان کې د سوداګرو د پانګوالو اندېښنې بې ځایه نه دي
دا اندېښنې د هغوی پر ځای دي. هغوی په افغانستان کې یو اندازه پانګه اچونه کړې ده، یو څه ناڅه پرمختګونه موږ په افغانستان کې لرو. بدون د شک نه که چیرته موږ نننی افغانستان د 2001-2002 کال سره پرتله کړو او د خصوصي سکتور له نظر یې وګورو یا وګورو چې په افغانستان کې د خصوصي سکتور حضور څومره دی، په کومه برخه کې دی، هغه بدون د شک نه هغه کتل کیږي، هغه قابل د هیڅ دی چې په اقتصاد کې تاسو شاید داسې چې پرون د ایسا ادارې مشر ویلي چې ګویا زموږ اقتصاد اوس هم صفر ده، په دې معنی چې 14 کاله وروسته بیا هم موږ هغه توکي راواردوو چې د کور دننه موږ کولی شو چې 14 کاله وړاندې موږ هغه ته افغانی ظرفیت را پیدا کو او شو کولای تولیدی کو. اوس هم ویل کیږي چې گویا افغانستان اقتصاد یعنی له صفر سره زر. ګوري افغانستان پنګوال او سوداګر همیش خصوصا په افغانستان کې بلکې په ټوله نړۍ کې خو افغانستان کې غوښتنې هغه د خپل دغه نه زیاتې دي. یعنی په کار خدا ده چې پنګوال او سوداګر چې په افغانستان کې د خپل د حکومت سره امکانات دا باید تحلیل ولري. په هیواد کې د هیواد د پراختیا لپاره چې کوم امکانات په هیواد کې برابر دي، ظرفیتونه څومره دي، امکانات څومره دي، دا ټول وګورو. افغانستان کې خصوصا زیاتره پانګوال او سوداګر چې دي هغه افغانستان کې د خپل افغانان دي، خپل د افغانستان د دغه منابعو نم دا اوس چې موږ کوم پانګوال په افغانستان کې ګورو یعنی خورا زیات شتمن دي. د شمسر تاسو وایئ چې خپل امکانات نه لري او پانګوال یعنی له هغه حد نه ډیری غوښتنې لري چې ګویا حکومت ورته برابرولای شي. یعنی ګوري موږ کچیرته یو پانګوال اوس د نړۍ پر یو پرمختللی هیواد کې هلته کومې غوښتنې لري چې زما مسؤلیت باید څومره وي، ماته باید حکومت څومره امکانات باید راکړي، زما باید کوم تجهیزات او کوم لوازم یا کوم امکانات چې په مختلفو هغو باندې برابرېږي، هغه غوښتنې که چیرته په افغانستان کې دننه دوی کوي نو زه فکر کوم دا منصفانه نه وي. لکه هغه نقطې نظر نه که دغه پانګوال او سوداګر چې په افغانستان کې دي هغه د خپل د افغانیت احساس له مخې نه خپل د چې دای په خپل هم یو وګړی د افغانستان دی، افغانستان په د باندې خپل هم دغه خاور په د باندې خپل هم حق لري چې د غوښتنې کدی مثال د ترکیه او د دوبۍ او د امریکای او د کاناډا او د نور هیوادونو په پرتله د افغانستان کې باید یو څه منصفانه او یو څه په اړه لحاظ بون. نو ځکه دا وایم چې حکومت، عوام، سوداګر او پنګوال دوی په ټولو باندې مسؤلیت یو شان دی. نو ځکه یو څه ناسه بار دی پنګوال او سوداګر په د معنا باندې په افغانستان کې ویسي چې دوی دې هم خصوصا هغه د بی کیفیت توکو واردولو راګرسو. محمد الله جهادوال صاحب مون سره پلی کې ده. جهادوال صاحب سړی مشه مهرباني. السلام علیکم جان صاحب، خیره؟ علیکم السلام، تاسو سړی مشه مهرباني. سلام علیکم تاسو ملمت السلام علیکم. موضوع خو د افغانستان د اقتصاد په اړه ده. بل نو زه د ما دا د پوسې چې چې تاسو نن تر کلی په ملک موږ باید د مختلفو شیانو استفاده او مختلفو تولیداتو استفاده کوو او بل د خپل شیانو باندې کې اغه کوو دا استفاده وکړو نو یو خپل تطبیق نه خلاصو د جو بل د فانتا د بیچ پارکانو په کار روان کوي دا نو د خپل واجب نه نه برابر اقتصاد دا ټول په یو څو کنه خو خپل ملوي کې او نور ملات د چاره د ګوډي پرمن باندې دا موږ په خپل شانه باندې خپل خدای نه کړو شانه باندې کوم چې موږ ولرو موږ په باندې کناتو کو نو اجازه د امریکانا ساجه د جرمنی نه ساجه د بل هیواد نه سیمه خو شاله د جره راته د موږ وو مو کوم په دې من کوم سره دیوالې او کوم کوم چې موږ وو موږ نه نو چې د خپل کوم وچو نو هغه څو چې خپل شي ته په درنا سره باندې نه ګوري هغه نو اتم هغه سره نه اتم تا دی دا هغه ویلې تر دې ته څوک چې دې مل باندې ځو خو کېږي چې چې په دې خاور باندې ځو خو کېږي چې چې په دې خلکو باندې ځو خو کېږي اما خلکو ته باندې واکو اختیار واکو چې په دې خلکو باندې رحم کې نو خو خاص دې موږ الله ستوري دي او په دې سوداګر موضوع سوداګر زیاته کاته دي نه کېږي کاته کاته دي چې په دې موضوع ملت یو موجودي پیدا کړي. ډېره زیاته مننه کوم جهادوال صاحب. مسئولیت رښتیا هم ډیر مهمه ده چې هر یو وګړی، هر یو افغان خپل مسئولیت دی وطن په وړاندې ترسره کړي. شمس صاحب، تاسو دا وایئ چې ګویا
تر ډیره حدا پورې سوداګر او پانګوال لوړې غوښتنې لري. راځئ دا وڅېړو. کله چې تاسو د عیسی په اداره کې اوسئ او پخوانی ټیم، آیا هلته هم همدغه احساس تاسو کوئ چې ګویا د تاسو له لورې نه او یا هم چې د سوداګرو او د پانګوالو د ملاتړ اداره اوسئ دغه ډول اضافه غوښتنې ترسره کېدلې؟ نګور همیش کوشش دا شوای دی او باید کوشش چې پر حقایق باندې بحث وشي. هغه پرمختګونه چې په افغانستان کې خصوصي سکتور کړی دی یا زموږ د صنعت په برخه کې پرمختګونه کړی، هغه همیش هغه ارقام او پرمختګونه چې هغه د زراعتي توکو په برخه کې دی، هغه د صنعتي توکو په برخه کې دی، د ساختمان په برخه کې دی، په نورو برخو کې دی، هغه تقریبا وخت په وخت باندې شمیري او ارقام منځته راځي. او دغه فابریکې چې په افغانستان کې په مرکز کې په ولایتو کې خپل فعالیت کوي او تقریبا ډېر حدود خلق په دې کې کار کوي، نو دا ټول د ده بیانګر دی چې په دې برخو کې پرمختګونه شوي دي، په دې برخو کې هغه شته دي. لیکن بیا هم هغه مجموعه کې کوم ستونزې چې دي، هغه غوښتنې چې دي، یا هغه تسهیلات چې غواړي صنعتکاران یې غواړي، یا مثال دغه اقتصاد زمونږ تقاضا کې چې هغه کامله توګه باندې د انرژي او د برق شتون دی چې هغه اوس هم یو ستونزه ده په افغانستان کې، یا مثال هغه لازمو ساحو کې چې صنعتکاران یا سوداګر ځمکې غواړي هغه ځمکو نه لاسرسی، هغه دغه ستونزه په دې باور دغه غوښتنې لوړې غوښتنې دي چې سوداګر یا پانګوال ځان ته ځمکه وغواړي او حکومت هغه ځمکه ور نکړي، بیا هغه چور شي، هغه غصب شي او حکومت دې وسونل چې له غصب نه خلاص کړي او پانګوالو ته دې ورکړي. دویمه مسله، سوداګر غواړي چې ګویا په ټیټې بیې باندې دوی ته برق امکانات برابر شي، حکومت ورته نه برابروي، آیا دا لوړه غوښتنه ده؟ او یا دا چې سوداګر او پانګوال یا صنعتکار چې دلته وایي چې تر 22 مواردو افغانستان تر ډېره حده پورې په خپلو پښو باندې درېدلی دی او تولید کولی شي او د افغانستان هغه ضرورت پوره کولای شي، په دې برخه کې غواړي چې پر نورو وارداتي توکو باندې تعرفه لوړه شي، حکومت ولې دا کارونه نه کوي؟ دا خو زما په نظر باندې دومره لوړې غوښتنې نه دي چې حکومت څخه یې کوي. نه، دا خبره پر ځای د برق غوښتنه دا د صنعتکارو د پانګوالو په اساس ده باندې چې دوی د افغانستان په د قوانینو په لمخې نه دوی دغه مجوز اخیستی دلته چې پانګه اچونه کوي، حکومت ادارې مکلف دي چې دوی لپاره برق ورکړي او د برق نرخ هم باید په هغه شکل باندې په هغه مقدار باندې یا په هغه کچه باندې چې دوی وشي کوي چې رقابت وکړي. داسې نه چې د بهرني توکو چې افغانستان ته راځي دوی هغه مصارف ټول ګراني، د برق قیمت باید راټیټي، ځمکه باید اسانې او ګمرکي تعرفې باید په هغه شکل باندې چې دوی باید پرمختګ وکړي شته کې، د دوی ټول غوښتنې باید ومنل شي، د دوی ټول غوښتنو ته باید په اولیتونو کې په ترجیحاتو کې باید ځای ورته ورکړل شي چې دوی باید حل شي. لیکن یو بحث د دې چې هغه کوم اجتماعي مسولیتونه چې موږ په افغانستان کې لرو، یا هغه مسولیتونه چې هغه یو عام وګړی افغان حکومت کې کار کوي، که سوداګری کوي، پانګه چې هغه مسولیتونه چې دي، هغه مسولیتونه دي چې دغه ټول حقایق او دغه ټول ستونزې باید موږ ټول درک، په دغه شکل باندې باید فشار نه وي چې هغه خصوصا په دغه وخت کې په دغه حالت کې چې هغه خدای مکه خلګو د پاره یغه نوی پنګ اچونه د پاره یغه نوی خلچ غوړ چې افغانستان ته را داخل شي دغه فرصتونه استفاده وکي، هغه په سل په سل باندې وای چې دا سه حالت دلته خو بيخي هر څه خلاص شو، هر څه ختم شو. نه، دلته بدون د شک نه ادارې شته دي، بدون د شک نه خلچ شته دي چې هغه برخه چې ضعف لري، ستونزې لري، هغه هم بیان شي، هغه هم ویل شي خلکو سره. لیکن د دې سره په پارتاله کې کوم برخو کې چې پرمختګونه شوي دي، کوم برخو کې چې خلکو ته یو امیدواري ورکوي، او داسې نه چې هغه امیدواري کاذب او امیدواري لیکن په ټاکنو سره د حکومت رامنځته کېدو او د حکومت هغه د خپل اداري کارونو د پایل رئیس نه تر اوسه پورې د صنعت او د پانګونې په برخه کې څه شوي دي؟ خب زه فکر کوم چې باید په دوم وروخت کې باید ډیر کار شوی، خصوصا دغه حالات ته چې موږ ګورو، د خصوصا د صنعت او سوداګرۍ وضعیت ته چې کتل کیږي، او په گاونډي هیوادونو دغه رقابت سره چې موږ مخامخ یو، د پرتله باندې باید کافی کوټلی ګامونه پورته شي، وای چې موږ کوای شو چې په دې برخه کې یو څه ناسه تعهدات چې خصوصا هغه د نړۍ د ګورنډي هیوادونو یا پرمختللي هیوادونو چې افغانستان سره د پنګیا چونې په برخه کړیو، هغه باید راغلی وي افغانستان نه لیدنه کړی وي، او دغه ژمنې باید عملی بڼه اخیستی وي. لیکن یو اندازه باید دکې باید کار شي. جاوید عزیزی ورور موږ سره له بغلان څخه په لیکه کې مهرباني ګران ستړي مو شي. بلې ګرانه، تاسو په لیکه کې یاستې، مهرباني. ښه، فکر کوم چې تخنیکی ستونزه زما غږ بناوري. ګرانه وروره، تاسو په لیکه کې یاستې، مهرباني وکړئ.
علیکم السلام دوست عزیز، شما خوش آمدید. مهربانی شکر زنده باشی. از میمان عزیز شما یک سوال داشتیم که بینید کشوری که ما مردم زندگی میشیم. بله سلام خدمت شما، خدمت میمان عزیز. علیکم السلام دوست عزیز، مهربانی. خب دوست عزیز جایتان تغییر کنین، صدایتان انشالله که درستر میشن. بله خیر، فکر کوم چې تخنیکی ستونزه وګرانه، کله چې ټول هوادوالو کله چې زنګونه وهي نو ځای ملک زره سم انتخاب کړي، کله نه کله انتن نه ورکوي، نو پاړي کې وسونځه خامخاوي. یو لنډ وقفه لرو، بیا راګرځو ساس ملتیا غواړم.